خیسته شان زندگی و خوشحالی بی اندازی وی په خوا په زمانه کې د ژوندون کلی مزی وی خوشحاله خوشحالی وه د هر چا په خوله خندا وه کینه او بغز نه و د هر چا زړه کې وفا وه دوکې دلاکې نه وي معامله ټوله صفا وه لوزونه د پښتو به و خبره به رښتیا وه صحیح مسلمانانو نه چلې نه سې روزی وي په خوا په زمانه کې د ژوندون کلی مزی وی ناس په اجرو کې ښکلي ښکلي مشران وو خبرې به یې کولې ملغلرې هوښیاران وو پګړۍ به یې وخلي وي چې څومره بوډاګان وو پڼۍ به یې پښتو وي په امسا به را روان وو چوغې به یې په غاړه وي پښتو به یې موزې وي په خوا په زمانه کې د ژوندون ښکلي مزې وي پښتو حیا غیرت به وو پښتو حیا غیرت به وو پوړني ټاکیدار وو اچولې به یې ګګره وه ترګیټو به یې شلوار وو پروا د زنانانو وه سړي به یې کبار وو کچه کچه کورونه به د خټو مزیدار وو کوڅه کې به پرده وه نه به ګیټ نه دروازې وي په خوا په زمانه کې د ژوندون ښکلي مزې وي منګي به په کورونو کې پراته وو په ګړونجو مټکۍ به خښې کړې وي په سوري د نارنجو ډوډۍ به یې په اوخروړه دوه درې کسه به جنجو پخوله به یې په ځمکه چې به چا کره وو ګنجو مرټ کې به لوکي وو په جومات کې به کوزې وي په خوا په زمانه کې د ژوندون ښکلې مزې وي جومات کې به واښه وو د نیزرې به و پوړو مشینو کارخانه نه وه د ګوتو به و جوړو لاهو به یې په اوبو کړو چې به کله شولو جوړو مولا به مقتدیانو په حلوا ساتلو موړو مولا ته به د سکوڼې غولوونکي اجازې وي په خوا په زمانه کې د ژوندون ښکلې مزې وي کول به محنتونه په پټو کې زمیندار وو کرلې یې اوربشي تماکو غنم جوار وو غویان به یې ساتلي وو کنبو له مزیدار وو لګیا به وو کارونو کې زامن سره د پلار وو په کور کې به یې غوا میخه هم بګړې هم بیزي وي په خوا په زمانه کې د ژوندون ښکلې مزې وي اشر یو غوبلې وي ټکتر یو تریشر نه وو یوي وو جوغونه وو مانجونه وو کټر نه وو مکې به وي منګي به وو اوبوله به کولر نه وو درمس کې به شپې کولې د هېڅ نه یې خطر نه وو شپلونو کې ولاړې ځای په ځای به کاریزي وي په خوا په زمانه کې د ژوندون ښکلې مزې وي مننه جی پدریانې یوه چرګه پنځه روپۍ بیده وه پدریانې یوه چرګه پنځه روپۍ بیده وه پیسه باندې اګې وه سل روپۍ باندې ټانګه وه پنځوس باندې وه میخه په شل غوا د لنګانه وه او من ګوړه وه په درې روپۍ ګڼو کې ښه تازه وه غنم من په پنځه ودرېد داسې اندازې وي په خوا په